السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او زه یو وارې بیا د یو بل خوندور بنډار سره ستاسو په چوپړ کې حاضره یم او تاسو هم کولی شئ په دې بنډار کې برخه واخلئ زما میلمنې نن ما سره په دې خپرونه کې دي چې هغوی سره به خبرې کوم او هغه سهري تاسو پیژنئ د هغې عکسونه موږ په فیسبوک د انسټاګرام چې کوم د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی فیسبوک اکاونټ د هغلته هم شریک کړي دي او د وخت په تاسو تلویزیون باندې زموږ ایمیل ادرس به ښکارېږي چې bandar@arianatelevision.com دا ادرس دی په دې باندې تاسو ایمیل خپلې پوښتنې هم رالېږلی شئ چې موږ یې له دې میرمنو سره شریک کړو او ستاسو کوم نظر او کومه مینې هغه هم موږ ته راولېږئ صحیح ده او زه دا هم درته وایم چې د فیسبوک خواته به هم ځم تاسو کولی شئ کمنټس هم موږ ته راولېږئ او همدې سره ځمه د یلدا جانې خواته او رښتیا دې مخکې چې یلدا جانې خواته ولاړ شم ډېر خلک دا ګیله کوي چې نجیبه جانې ته لکه چې خالي چې کوم خلک پیژني د هغې عکسونه یا بد دی سیګمنټ کې اچوئ د سالګرې په برخه کې د چا چې د زوکړې کلیزه وي نو زه هغې ته وایم چې نه هغه عکسونه چې د ایمیل د لارې زموږ بنډار ایمیل ادرس چې کوم دی په دې باندې راځي نو د هغې د زوکړې کلیزه موږ لمانځو موږ هغه د شنبې په ورځ چې کومه خپرونه ده په هغې کې موږ هغه سیګمنټ ته ځای ورکوو صحیح ده نو تاسو هم که په فیسبوک یا په انسټاګرام کې عکس رالیږي هغه موږ نشو نشر کولی صحیح ده هغه زموږ ټیم ته لږ مشکل دی چې هغه ډاونلوډ کړي او هغه چې نو د ایمیل لاره ټول نه زیاته ښه ده عکس هم ښه کوالټي کې همدې سره ځمه د اشپزخانې خواته او ګورو چې یلدا جانه نن چه تیاری زه ما ته ښکارېږي خالي سبزی ډېره زیاته ده یلدا جان سلام علیکم نجیبه جان خوب هستی بسیار زیاد خوش آمدی یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم که همیشه خوشحال و سرحال و صحتمند باشین دوست عزیز من امشب خواستم سمارق با فاصله برای شما آماده کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میریم سر طرز تهیهش صحبت میکنیم مرخیړي له فاصلې سره لازمه مواد مرخیړي 15 دانې 100 افغانۍ فاصلې نیمه کیلو 15 افغانۍ رومي بانجان نیمه کیلو 15 افغانۍ دڼیا یو دسته 10 افغانۍ غوړي مرچ او مساله د ضرورت وړ ښه نرخنامه خو تاسو ولیدله او یلدا جان ته مې دا خبره کوله چې همیشه زمونږ خلک زیاتره سبزي نه خوښوي که نه دوی ته زه اکثرا داسې وایم چې دا سبزي خلک چې میلمه راشي وایي چرګ ورته حلال کوي هله غوښه ورته پخه نه کړه که نه او موږ بیا په خپرونه کې ما یو تاسو چې سهشنبې زما خپرونه ګوري په هغې کې همیشه ډاکټران هم یو هغې هم دا وایي چې همیشه تازه سبزیانې چې دي ویجیټیبلز او دا شیان خامخا دال لوبیا دا شیان زیاتره په خپل خوراک کې تاسو څه شاملوي هغه زیاته صحت ته فایده لري نو یلدا جان نن ګورو چې دا فاصلیه با سمارق او سمارق څنګه پخوي سمارق زما ډیر زیات خوښیږي نو څنګه یې پخوي ده بله دوست عزیز اول فاصلیه رو پاک میشوریم توته میکنیم دوست عزیز در دیگه خود روغن مندازیم سمارق مندازیم میمونیم یک کمک سرخ شد سمارق ما که سرخ شد میکشیم دوباره از دیگ بعد از او فاصلیه رو مندازیم فاصلیه رو به مقدار سرخ میکنیم دوست عزیز که نرم شود وقتی نرم شد بسیار به روغن کم وقتی که دیدیم فاصلیه نرم شد بونجورمی رو توته میکنین امرای مرچ تازه مندازین دوست عزیز یک قاشق مساله دیگ مندازین یعنی مساله قرمه است نیم قاشق مرچ سرخ است نیم قاشق زردچوبه است دوستای عزیز یک قاشق نمک مندازیم بعد از دوستای عزیز رو میکس میکنیم دوباره برای یک 10 الی 15 دقیقه در دم میمونیم سمارق البته که سرخ کرده بودیم پس دوباره در دیگ مندازیم یا کلش میکس میکنیم بعد 10 یا 15 دقیقه در دم میمونیم بعد از دوستای عزیز دونه بادرنگ است اینجا بونجورمی دیزاین میکنیم در قوری یک بشقاب میکشین امرای ماست نان گرم نوش جان میکنیم و میشه اگر در پلیزی برنجم دوست داشتین میتونین یک چلو سفید هم در پلیزی دم بدین بسیار خوب یلدا جان برام بگی امی خوردنی امی که سبزی رو پخته میکنی برای چقدر مردم کفایت میکنه؟ این اگر برنج باشه یا نباشه بر 6 نفر کفایت میکنه بخاطر از اینکه سمارق هم داری فاصلی هم از بونجورمی هم وقت پخته شد یک کد میشه 6 نفر بس میکنه به خاطر از این دوستای عزیز یعنی یک چیز نو باید از سبزی ها رو که یکی دیگه که میکس کنین مزه خاص پیدا میکنه تو همیشه یک تنها فاصله رو پخته میکنین و مزه‌دار نباشه که یک سبزی دیگه که میکس شه و بازو مزهش خاص میشه و همه فامیل علاقمند میباشن که زو بخورن صحیح ښه یلدا یو بله خبره ستانه وکم کنه وای کمی لکه خپله خو ته اشپزه می ده رستوران هم اشپزی میکنی باز اینجا در برنامه میایی
در خانه که میری آشپزی میکنی یا نه؟ در خانه روزای جمعه زیادتر آشپزی میکنم، بخاطر دیگه روزا و قابل بدل خود نمیباشه. میکنی یا با زور؟ نه بدل خود میکنم، بخاطر از اینکه فامیلم دستپخت من زیاد خوش دارن، باز بدل خود میخیزم آشپزی میکنم. از زیادتر کرایی فرمایش میتن، کرایی باشه زیادتر گوشت باب چیزا را زیادتر فرمایش میتن، باز روز جمعه ما در برنامه میگم که گوشت کم بخورین، گوشت نخورین، نه خود آشپز ما. به خاطر از اینکه باز بین هفته که من نیستم در خانه خود تنبلی میکنن، گوشت پخته نمیکنن، زیادتر از ترکاری استفاده میکنن. باز ما در خانه یک پروگرام جور کردیم دوستای عزیز، فقط تنها شبای جمعه روزای جمعه یک گوشت خوری است. دیگه در بسته هفته ما ترکاری باب استفاده میکنیم، بخاطر که ترکاری باب فایدهش بیشتر است و هم اقتصادی تر می باشه. پیش از برنامه یلدا گفتم دیگه رودای ما را چی کردی شاراندی کردی، هر روز که سبزی پخته نه باز هفته میگه گوشت پخته کردی. نه شب گوشت بس. صحیح. خب یلدا جان آشپزی خود شروع میکنه او تاسو هم که چای زما غوندې ستاسو ډېر زیات خوښېږي نو تاسو هم یو پیاله چای ځان ته دم کوئ او بیرته راسانه کیږو د بنډار خواته دا وخت دمه دمه به اخلو بیا بیرته راسانه کیږو زما مېلمنې به دلته له ما سره او تاسو کومې پوښتنې د هغې څخه لرئ نو شریکولی شئ. دمه اخلو بیرته راسانه کیږو بنډار د نجیبې سره. خپرونه بنډار له نجیبې سره. بلې و ستاسو ایمیلونو ته به هم ځواب ورکوم او تاسو چې کومې پوښتنې زموږ د میلمنې څخه لري هغې خواته به هم ځم. خو ټول نه اول دا مهمه ده چې بنډار ولرو د هغې میلمنې سره نو باید میلمنه زه راغواړم ډېر په احترام سره تاسو یې پېژنئ چې د ولایتي شورا غړې هم پاتې شوې ده او اوس هم چې دی تاسو ګورئ چې په سیاسي اکټیویټیز کې چې دا مصروفه ده تاسو هغې پېژنئ او د یو جرنلیست په حیثیت یې هم پېژنئ. نن به د هغې سره بنډار لرم چې د هغې دا سفر د جرنلیزم نه تر سیاسته پورې څنګه دی او اوس څه ورته وایي چې د افغانستان سیاست ته څنګه ګوري او تاسو د هغې سیاست ته څنګه ګوري. دا ټولې خبرې به ورسره لرم په ډېر احترام سره. خاطره اسحاق زی ښه راغلاست درته وایم او غواړم چې تاسو راشئ. مهرباني ستړې مه شئ. ډېر ښه راغلاست. خیر اوسئ. مننه. ډېره مننه چې راغلې خپرونې ته او ځکه چې سیاسي سحري او هغه سحري چې په تلویزیون کې بیا ښکاره کېږي خلک یې پېژني. خو بیا هم غواړم چې یو لنډه بایوګرافي ستاسو لیدونکو سره شریکه کړم بیا بېرته راځو بنډار. حتما. صحیح. خاطره اسحاقزی په 1422 لمریز کال په کندهار ښار کې زیږېدلې ده او د ارواښاد پلار د دندې له امله یې کورنۍ کابل ته راکډه شوه. زده کړې د کابل په 1500 فامیلي په عالي لیسه کې پیل کړې. د کورنیو جګړو پر مهال د ډېرو نور افغانانو په څېر د اغلې اسحاقزی کورنۍ هم کډوالۍ ته مجبوره شوه. تر مهاجرت وروسته بیرته کابل ته راستانه شوه. په 1482 د 1500 فامیلي د لیسې تر فراغت وروسته اغلې اسحاقزی د کابل پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي ته بریالۍ شوه. د ماستري د بشپړېدو وروسته یې عزم وکړ څو د کابل میشت هیوادوالو استازولي وکړي، نو ځکه یې د کابل ولایتي شورا ته ځان نوماند کړ. تیرو ښو کړنو له امله چې د ولس ملاتړ یې له ځان سره درلود، د کابل په کچه د زرهاو رایو په اخیستلو سره بریالۍ شوه او ځوانانو ته یې په نورو هیوادونو کې د زده کړو سکالرشیپونه برابر کړي دي. د همدغو لاسته راوړنو او خدمتونو پر بنسټ کابل میشتو ځوانانو له اغلې اسحاقزی وغوښتل چې د خدمت دایره نور هم پراخه کړي او له کابله ولسي جرګې ته نومانده شي څو په غټه کچه د ولس خدمت وکړي. نو خاطره جانې دا چې په افغانستان کې د پښتني فامیل سره تاسو تعلق لري او بیا راتلل د تلویزیون په پرده د یو خبرنګارې په حیثیت باندې بیا هغه پړاو هم بیا د سیاست خواته راتلل، یقینا چې ډیر زحمتونه به مو باسلي. نو اول دا غواړم چې ولې مو غوښتل چې د جرنالیزم د پړاو ته راشي او بیا د هغې ځای نه سیاست ته؟
مننه. بیا هم سلام تاسو او تاسو تلویزیون لیدونکو ته وړاندې کوم. افغانستان یو سنتي هیواد دی. دلته په افغانستان کې د ښځې کار کول د نارینه دپاره یو عیب دی. د هغه لوړې زده کړې چې کوي هغه ته عیب خپل ننګ ایسي. دا یو ډول یعنې په دقیقاً چې کله یو میرمن ځي یا خور یا میرمن یا هم لورې چې ځي نو هغه خپل ځان بې غیرته ورته ایسي. خو ما ابتدا د مبارزه خپل د کوره را پیل کړې ده، ځکه پلارجان مې او ورور مې مشر اجازه نه راکول، ځکه ول 12 ټولګی دې خلاص کړي نور ستا دپاره کفایت کړي. دقیقاً ځکه هغه زمان کې شرایط هم د دې اندېښنې هم پر ځای باندې وي. د دې هغه شرایط هم د ښځو دپاره دومره آماده نه و چې هغه مثال پوهنتون ته ولاړ سي او یا هم د کور څخه بهر ولاړ سي په یو رسنۍ کې دنده واخلي. خو بیا هم زه نه یوازې خپله مور بلکې د افغانستان ټولې میندې واقعیت چې قهرمانانې دي او زما سره هم قهرماني وکړله او راسره ودرېدل، مبارزه مو وکړل په ګډه سره په کورنۍ کې ابتدا د پلار او د ورونو سره. په دې باندې بریالي سوه چې ماته اجازه راکړي چې هم زه پوهنتون ته ولاړه سم او هم په رسنۍ کې دنده ترسره کړم. او په رسنۍ کې مې چې کله دنده واخیستل په هغه زمان کې په تازګۍ سره په هغه رسنۍ کې یو میرمن ویشتل سوې وه. نو دا اوضاع د پښتنو میرمنو لپاره واقعا چې یو څه را تنګ و. د نن په رسنۍ کې نه و خو د خلکو لیدلوري داسې و چې مثال یو پښتنه میرمن که هلته ځي خدای خبر چې دا به مثال په کوم مسایل باندې هلته اخته وي او یا هم یو بد ګمان به باندې کوي. خو الحمدلله نه یوازې زه بلکې په هغه رسنۍ کې چې کوم خویندې وي مبارزه مو وکړل او په کوم 3 کلنه دوره کې چې ما په هغه رسنۍ کې تېرې کړې واقعیت یعنې په پښتنو میرمنې کې موږ هغه ټاپ کسان ولې د هغه را په دې خوا چې کله ما ولې ژورنالزم انتخاب کړی ما ابتدا خپله طبابت خوښ و چې البته اوس خوشحاله یم چې ما نه دی کړی ځکه هغه ډېر یو زړه غواړي چې هغه زړه چې مثال که څوک عملیات کوي او یا هم ستنې ورته لګي دا زړه زه خپله نه لرم او د ستنې څخه زه خپله بیریږم. نو ما ابتدا اول انتخاب مې طب و دوهم ژورنالزم چې طب کې به کیدای سي نمرې به مې کمې وي ژورنالزم ته بریالی سولم او ما عملي هم په میډیا کې کار کوئ نو تیوري مې هلته وایم عملي مې په تاسو به ډېره درته اسانه هم دقیقه. نو بیا هغلته چې خبرونه مو ویل او تاسو د سیاستمدارانو ته کتل نو تاسو ویلي چې نه د دوی سیاست صحیح نه باید زه خپله هم سیاست ته راسم که څنګه؟ یا ما یو سیاسي خپرونه هلته درلودل د خبرونو تر څنګ چې ما په راډیو ټلویزیون کې ویل ما یو سیاسي خپرونه درلودل. خو ځینې نیمګړتیاوې ما په ځینو سیاسونو کې ولیدل یا هغه زمان کې د پارلمان په وکیلانو کې چې واقعیت 2 ژبې کسان وو. یعنې په یو خپرونه کې چې به ما راوغوښتل یو خبرې به یې کولې، دوهمه خپرونه ته چې کله به ما مثلا 2 هفتې 3 هفتې راغوښتلې هغه به بل څه وي. یعنې د دې په هغه خبرو کې درواغ وه. ولې کله چې ما د سیاست ډګر ته ژورنالزم خپله هم تقریبا سیاست دی ځکه د سیاسي مسایل ټول د خبریالانو د خوا څخه د هغه پرزنټرانو د خوا څخه څېړل کېږي او پر هغه باندې بحث کېږي. نو لکه لازم ملزوم چې راسي نو ځکه ما ویل چې یا که زه ډګر ته راځم زه د یو رښتینی سیاستمدار په حیث باندې راځم چې د خلکو هغه تللی باور چې د پارلمان په استازو باندې که د ولس د هر په سیاسونو باندې هغه تللی باور برته را ژوندی کړم او دا وښیم چې افغانې خویندې هېڅکله په فساد کې داخلي نه وي هغوی کولی سي یو ډېر ښه سیاست وکړي. خاطره جانې د مې خواته ځم خو د مې نه وروسته چې راشم په دې خبر به تاسو سره خبرې کوم ځکه چې مخکې موږ وویلې چې په افغانستان کې زموږ په جامعه کې د ښځې لپاره په هر مسلک کې چې کار کول سخته ده، که هغه جرنالیزم ده، که هغه څه ورته طب ده، که هغه حتی زه وایم چې یو نجلۍ چې د کوره راوځي مکتب ته یونیورسټي ته ځي هم هغې دپاره سخته تمامیږي. صحیح ده. نو بیا جرنالیزم خو صحیح ده تاسو ویلی چې مخته وي خو سیاست ته چې دلته راشي نو سړي هم پناه غواړي، سړي غریبانان هم داسې باد کوي. نو بیا چې د مېرمنو دپاره نو غواړم به چې په دې سفر هم تاسو سره خبرې وکړم او څه داسې جالبه بازیانې یا ګیمز هم درته لرم خو دا وخت د مره دم اخلو بیا بېرته راستانه کېږو. صحیح ده. نو بنډار له نجیبې سره
وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره زما سره خاطره جانه دلته ناسته او زموږ بنډار همداسې ادامه لري او اوس غواړم چې د خپرونې موډ لږ غوندې زه رالایټ خواته ویسم نو یو ګیم موږ لرو تاسو به کتلې همیشه موږ هنرمندان یا هنرپیشه چې راځي نو هغو ته موږ سندرې پلی کوو او هغه یې پیژني چې دا د کوم سندرغاړی دی یا دا کومه سندره ده صحیح ده خو تاسو ته موږ د سیاسون چې کوم دي د هغو غږ به درته پلی کوو تاسو یې پیژنئ چې دا د چا غږ دی هیله ده چې وپېژنم صحیح ده نه حتما پیژنې ښه نو ګورو چې اول غږ د چا دی پشتون هزاره ازبک تاجیک دانزنوی ما از گذشته تا با امروز با هر نوع حرکت افراطی ولو اسلامی باشه با او موافق نبوده و مخالف هستیم و او را به خیر مردم افغانستان منطقه و جامعه نمیدانیم ما خو نه پیژنم زه نه پیژنم چې د دې کاندیدانو څخه دی که د پخواني سیاسون څخه دی ځکه دا کاندیدان خو اوس نوي راوتلي له بعد مرغه مو مې نه پیژندی څه شک خو به دې راغلی دا خو زه منم هسې چې چا سره مشابهت لري غږ هغه کس تقریبا د استاد دانش د اواز سره یو څه مشابه دی خو هغه بیا دا ډېر غټ نوم دی د پنجشیر قهرمان ملي ورته وایي مچا مسعود ځکه هغه سیاسون دی ولې کوم چې د میډیا په مخ باندې راسي او بحث وکړي زما اواز په ذهن کې ووسي هغسې نه دی نه ځکه همیشه چې و هغه په جګړه کې و مثال په غرونو کې پاته سوی دی و بالکل ولې هغه دلته داسې سیاسون څخه نه دی چې هره ورځ موږ د میډیا پر مخ باندې هغه اواز اورو چې زما ذهن اوس بل شک زه په اواز په تشخیص حتما پیاوړې یم دقیقا ولې تاسو خبره بیخي په ځای باندې بالکل هغه مطرح نه دی دلته چې هره ورځ په رسنۍ کې واوسي دقیقا خو موږ لږ تاسو ته خو لږ په سختۍ کې مو واچو داسې ټول تاسو وپېژنئ بیا خو نو ګیم نه بل غږ We still have this commitment of training and support still 2024 and I'm sure this relation between Afghan and US forces will continue for a long time. اسدالله خالد و ډېر محترم اسدالله خالد ښه ودې پېژنه اخره کې دې وپېژنه اوله کې نه ځکه هغه تون د خبرو د ابتدا څخه یو موږ پښتو خبرې کوو دري ژبه خبرو کله چې موږ انګریزي ژبه کوو په هغه کې تون د خبرو تبدیلیږي تون چې تبدیلیږي طبعا اواز هم ورسره فرق کوي او کله چې موږ یو داسې چې عادي خبرې کوو یو ځو یو ژور بحث ته ورننوځو دلته هغه زموږ تون د اواز فرق سره کوي نو کله چې دغه پورته کښته والی چې رالی نو ځکه بیا اواز وپېژني بل غږ اورو منوچن یندم مزار شریف شهرگه شمال که بیزی سهامز جنرال دوستم سیده دا اوس نه پوهېږم چې دا یې د غږ نه وپېژنده که د لهجې نه دې وپېژنده دقیقا چې د دې لهجه هم بیله ده ولې د ده خبرې مې اورېدلې دي د اوس څخه نه د وړکتوب څخه د ده د اواز سره اشنا یم ښه سیده بل غږ We not only give up our posts, but we are ready to sacrifice our lives as well. I depend on the will of the people, of Afghanistan, whatever they want. پیدا مې نه کوي دوباره درته پلی کړم که نه که دوباره یې پلی کړي ښه به ښه یې وایو دوباره Not only give up our posts, but we are ready to sacrifice our lives as well. I depend on the will of the people, of Afghanistan, whatever they want. لبانه مرغه بیا مې پیدا نه کړي زما د افغانستان په سیاسون کې چې ډېر قدر ډېر احترام او زه فکر کوم ټول افغانان پرې ډېر خفه دي ډېر کمی احساسوي یو داسې شخصیت چې یعنی زه دا یم چې واقعا چې افغانستان ته ډېر زیات ضرورت هغه وخت کې مو اوس هم دی او اوس هم چې افغانانو د لاسه ورکړی ده نو ډېر افسوس پې کوي شهید ډاکټر نجیب بلوا څنګه اواز یې دلته ډېر نری دی ولې د انګلیسي کې دوی خبرې کولې که نه لکه بس د تېر خبرې په تایید سره بیا هم د انګلیسي کې تون د خبرو غږ نری ده بیخي صحیح ده دا که د پښتو یا فارسي پښتو فارسي حتما مې پېژندي دقیقا نو راځئ چې اوس بل غږ خواته ولاړ شو
کنې دا زما د هلمند خلک هم اواز اوري دنیا هم اوري داسې هم نه ده ولې خلک ولاړل زه پر ټولو جبار قهرمان جبار قهرمان شهید جبار الله دې قهرمان وبخښي. صاحب الله دې وبخښي الله دې وبخښي و څه شخصیتونه مو له لاسه ورکړي نو امیدوار یو چې زموږ نوي نسلونه وکولی سي سره له دې چې موږ د هغوی ځایونه نسو نیولی ولې حداقل هغوی کولی سي هغوی زموږ الګو واوسي او موږ د هغوی لار د هغو په قدم باندې قدم کېږدو دقیقا لا هره ورځ چې تېرېږي موږ لکه څنګه چې پرمختللې ټکنالوژۍ ته موږ تاسې لاسرسی لرو دغسې هغه زموږ ایډیال زموږ تاسې مفکورې پرمختګ کوي کله چې موږ پرمختګ کوو زه وایم تر هغه باید لا هم ښه وځلیږو که مثال تېر قهرمانان دي د هغوی قربانیانې وې چې نن ورځ موږ تاسې دلته یو نو که بیا موږ تاسې یو باید تر هغوی نور هم وځلیږي تر هغو راتلونکي نسلونو موږ تاسې الهام واخلي ډېر ښه بل غږ اورو We are hopeful that through this, if all the parties accept this proposal, then they will sit together and make this interim government. Oh my God. اوس کاندیدا مو بیا درته پلی کړم کاندیدانو کې دا اوس د ریاست جمهوري کاندیدا یو وارې بیا We are hopeful that through this, if all the parties accept this proposal, then they will sit together and make this interim government. ګلبدین حکمتیار دقیقا دمه اخلو بیا بیرته راستانې کېږو دمه یوارې بیا شو راخلاص خپرونه بنډار له نجیبې سره او زموږ د غږ چې کوم گیم دی د هغې یو اخري غږ پاتې دی ګورو چې دا به څوک وي بنده برق جور میکنن هوا میکنن و مشارکه و پروژه مگر ما از یک فیصله ملل متحد و دنیای غرب و جامعه اروپا قانع نیستیم اینطور دروغا به حد زیاد گفتن چون یک لعنت ستاریک و فیصله را به حکومت مرکزی ما کده ما عملی میکنیم با وعده خارج ما قطعا اعتبار نداریم او نه یو امید داریم که عملی خواهد شد لبعد مرغیه معلومیدی چې پښتون نو ځکه هغه داري لهجې څخه معلومیدی چې پښتون دی جلال آباد ولې دا څوک زوی اوس شاه بالکل اجي قدیروي او شهید اجي قدیر هغې نو زه فکر کوم چې زوی هغه ځای ونه نیو کوم چې د پلار و چې د دې وجه به څه پلار یې پر دې وطن باندې مین شخص و او د دې وطن دپاره یې قرباني وکړه خو زوی یې دلته جنګ سالاره و که په پارلمان کې و له بده مرغه زموږ ځینې سیاسون د بیان ازادۍ ته یا هم پرمختګ ته یعنی د دوی هغه سوی استفاده د هغه څه کړې ده کله شکنځل یو چاته کوي په مثال پارلمان کې شکنځل کول وهل ټکول کول دې ته وایي چې د بیان ازادي د څوک حق نه لري چې پر موږ باندې کوم نیوکه وکړي ولې ګورئ دلته تاسې د یو ولس د بسته ننګرهار ولایت استازولي ته هلته کوي ته باید په څومره سنګینۍ په څومره ارامۍ سره تاسې خبرې وکړئ او یا هم یو مسله که یادېږي تاسې هغه یادونه وکړئ شهید اجي قدیر په وطن ماین سړی نه اجي ظاهر په وطن ماین سړی نه ګورې یا د دې د کړنو څخه معلومېدل زه من حیث د یو افغان زما سره له دې چې زه د نږدې نه پېژنم خو کوم کړنې کوم خبرې چې ما د پارلمان د تریبیون څخه د دوی اورېدلې دي او کوم کړنې چې په ښار بازار کې دي کړي دي او کوم کړنې چې دوی په خپل ننګرهار کې کړي دي اته په دا تېر پارلماني ټاکنې کې دوی پوره رایې وانخیستل نو ده تقریبا یو سلو شل دوی وایي چې دا موږ سره هغه غلطي شوې بخښه غواړم د کلي ملکانې بیولو په تاکوي کې 2 شپې 2 ورځې بندیان کړي وو چې تاسې ماته ولې رایې نه ده راکړې یعنې ګورې دا د خپل دلته زورواکي سول ولې افغانستان ورځ تر بلې برته د ولسواکۍ خواته ځي دلته زورواکي نور نه چلیږي او باید د ولس په ژبه ته خبرې وکړي د ولس ژبه ترلاسه کړي چې زه خپله هم نه یم خبر چې څومره دولت ګوره یو دولت په دولت باندې سړی نه سړی کېږي که سړی پیسې ولري ولې انسانیت شرافت
هغه بیله مسله ده که یو سړی غریب واوسي هغه پیسې ونه لري نه دا داسې مهمه ونه نه ده داسې ویلې چې سړی په دولت په پیسه نه سړی کېږي مته وایي چې سیاستمدار په پیسه په دولت نه سړی دقیقا هم چې سیاستمدار باندې په پیسو باندې یا په پیسو باندې انسانیت شرافت سیاست دا نه اخیستل کېږي خو که چیرې موږ غواړو چې یو موفق سیاستمدار واوسي که موږ غواړو یو ښه الګو واوسو د نورو ځوانانو د نورو خویندو د نورو وروڼو دپاره او ولس د واقعیت یو ښه خدمت وکړو هغه باید په موږ کې د انسانیت شتون باید ولري موږ ته باید صداقت ایمانداري باید هر څه په موږ کې شتون موږ پر خپل نفس باندې ابتدا باید غالب واوسو خپل انسانیت ولرو تر هغو وکولی شو چې مثال نور ولس ته موږ تاسې د نورو ولسونو اساسولې وکړو خپل کنټرول کول د ټول نه سخت جهاد او جدوجهد او مشکل کار خو دغه دی هغه چېرته چې افغانستان نن ورځ داسې تباه او برباد دی او هېڅ کله د سولې خبرې اترې ګوري رنګ نه اخلي یو خو داسې دی چې بنسټیزه مسله و چې افغان حکومت په دې کې داخل نه و ولې دغه زموږ سیاسیونو طالبان یو ډول لیوني کړل او هغوی داسې پوه کړل چې بس یو څو روپۍ موږ ته راکوئ موږ تاسې منو راځي هر څه چې غواړئ یعنې د خپل خاورې د پیسو په مقابل کې تر خپل خاورې تر خپل ولس تر خپل هر څه ورته تیر دي نو هغه خلک خو بیا نو ته ډېره نه پاتې کېږي له بده مرغه نن ورځ موږ په ټولنه کې حاکم دی که د حکومت په شاوخوا راڅرخېدل دی که د حکومت په مخالفت کې شتون لري هغوی حاکمه دي خو تر هغه وخته چې موږ خپله داخل وجدان خپل نفس باندې سره مبارزه ونه کړو زموږ وجدانونو زموږ نفسونه په فسادو ککړ دي چې هغه له پاکه نه کړو د دې خاورې سره لیوني مینه ونه لرو د دې خاورې د هر بچی خپل بچی ونه کړو د هر ولس ګټه خپل ګټه ونه کړو موږ هېڅکله پرمختګ نسو کولی صحیح ډېره ښه خبره ده اوس موږ تاسو سره یو بله لوبه لرو صحیح ده نو چې تر څو دا ستاسو موډ هم لږ بېرته رالایټ کړم موډ هم رالایټ شو ما پسې څوک ټوپک تمانچې اوس دلته ما څوک تا کوي که بندي نه کړي نو راځو د یو گیم خواته ریپټ فایر صحیح ده زه به تاسو نه پوښتنه کوم نو تاسو به په 4-5 ثانیو کې زر ځواب راکوئ یو به انتخابوئ صحیح ده صدا یا سکوت آرامش سکوت کتاب یا فیلم کتاب قندهار که کابل کندهار دماغ که قلب زړه شفیق مرید که جاوید امیرخیل کوم دواړه نه یو شفیق مرید ښه صحیح ده میزبان که مهمان مهمان خپله مهمان یم زما خپله مهمان زما دې څوک وایي چې ما زما ملګري کې زه خو دا ډېره زیاته که رسټورنټ کې میلماني ورکوم خو هغه بېله خبره که داسې کور کې نو که ما ته څوک وایي چې میلمستیا کوې که یې درته وي کوزې یا دلته دوه بوده شتون درلودي ځکه یو تاسې کوربه یې زه میلمه یم زما هدف د کور میلماني د بله و کوربتوب مې خوښ دی د دې په داسې زه ولاړه خپل اشپزي هم کوي بله و ښه صحیح ده کور که وظیفه کور صحیح ده شوخ که آرام متوسط که وایو نه شوخ نه آرام نه یو بل وایي زه هم آرام بشئ آرام بشئ بله صحیح ده سیاست که تجارت یعنی تجارت هم خوښیږي که سیاست تجارت و سیاست دواړه لازم ملزوم دي خو بیا هم سیاست بله صحیح ده ښه صحیح ده او تاسو ویلې چې تاسو اشپزي خوښېږي خوراک کې هم څه خوښ دي خوراک کې بس که درته ووایم ټول شیان مو خوښ دي ځکه معمولا و دقیقا که ووایو چې یو شی مو خوښ یا روزمره هغه وخورو طبعا سړی زړه تورې کېږي څنځې نو باید کوم نعمتونه چې خدای تعالی مو ورته سره کړي دي د هغه هر یو شی باید که زه تاسو یو ورځ ټلیفون وکړم چې خاطره جان نن غرمه د ما میلمنه یم خواړه درته تیاروم یو رقم خواړه درته تیاروم نو هغه یو شی ته راته وایي چې ستا په زړه تیار کړمه به څه شی راته وایي هغه به منتو درته وایم منتو بله ما انتظار کوم چې شوروا وایي زما خو شوروا ډېره خوښه ده ولا اوس خو داسې دی چې له دوبي دی دونه یخ سوی دی شوروا په ژمي کې ښه خوند کوي خو په دوبي کې بیا خوند نه کوي او د لاندې غوښه په شوروا کې خوند کوي که په وریځو کې یا په وریجو کې صحیح ده نو داسې چې زه خو دلته څه ورته وایي چې په دې کمپاونډ کې دلته اوسېږم نو کله چې لاندې وخت راغی حتما او لاندې جوړ سو ستا د میسج انتظار به کوم انشاءالله په سترګو حتما خدای مو راوله هر کله راسئ او یلدا جان هم آشپزی که یو خواته یو عریضه ورسمه یلدا جان آشپزیتون تا کجا رسیده؟ تقریبا آماده شده دیگه یک 5 دقیقه بعد میکشم 5 دقیقه بعد میکشین خو یلدا جان نن غوښه نه ده پخ کړې سبزی ده زه هسې هم ویجیتریان یم
ښه بس ډېر ښه لیدونکو خاطر جان له موږ سره ناست ده دوی سره به خبرونه نور هم سوال او پوښتنه او ګیمونه ورسره لرم هغه به مخې ته وړم خو غواړم چې تاسو هم د ایمیل له لارې په خپرونه په دې بنډار کې برخه واخلئ خو دا وخت زه د دمې خواته ځم دمه اخلم بیا بېرته راستانه کېږو بنډار له نجیبې سره یو وار بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او زموږ بنډار روان دی د خاطره جانې څخه او خاطره جان ته مې اوس یو بله لوبه اماده کړې ده تاسو به کتلي د یس و نو والا و یا نه صحیح ده خو په خوله باندې به غږ نه کوي حتما صحیح ده ښه نو اولنۍ پوښتنه دا ده چې فوټبال ډېر جالبه لوبه ده د کرکټ څخه یعنې فوټبال زیات جالبه دی کرکټ نه کرکټ هم خوښیږي نو کله دلته چې په افغانستان کې کرکټ لوبې کېږي تللي یاستئ یا بالکل دلته افغانستان ټول لوبو ته ورغلی یم که هغه د ولایتي لوبې هم پیلېږي هم ورځم هند ته یې پله ورسره ورغلې وم او دقیقا زه تعقیبوم د یوې خوا ښه مې خوښېږي چې تعقیب یې کوم خو په دې لوبو مې هېڅ سر نه خلاصېږي دا څه سره کوي خو هغه ستاسو هغه مینه ده د لوبې سره یا د هغه ټیم سره ځکه چې په دې کې شک نشته چې زموږ ورزشکاران همیشه خپل وطن ته قهرماني راوړي او افتخار راوړي کوم لوبغاړی په کرکټ کې خوښیږي راشد اوکې ښه نغمه او ګلبدین رقابت لري په خپل منځ کې کتلې مو بله ښه یعنی خشونت در برابر همگی در افغانستان بسیار است بله د بده برخه صحیح ده ښه اشرف غني د محترم حامد کرزي څخه ښه حکومت کولی شي یا یې کړی ده یا یې کوي بله دقیقا بله ښه صحیح ده آهنگای قدیمی بهتر از حال است یعنی پخوانی سندرې د اوس نه زیاتې ښې دقیقا رښتیا ښه نو اوله پوښتنه خو به مې دا یې در څخه چې دا تاسو ویلي چې محترم اشرف غني صاحب ښه سیاست کوي صحیح ده یو مثال یې راته راکړئ د کرزي نه څنګه ګورې دوه بوده زه غواړم په دوه بودو کې ستاسو دې سوال ته جواب ورکړم کله چې موږ د یوه تورې دورې څخه راووتلو کرزي یو ډېر ښه که عام لهجه باندې درته ملکتوب یې وکړي چې دغه ټول ډل ټپلې کوي که په جنګ کې داخلي وي یا نه وي او یا هم قومیتي تبعیضونه یې درلودل هغه ټول تر یو چتر لاندې راټول کړل له بده مرغه که ګیدړې وي د هغوی څخه زمریان هم جوړ کړل سره له دې چې تر یو چتر لاندې وه او مثال د افغانستان مخ په پرمختګ په لور باندې وو د هغوی څخه زمریان هم جوړ کړل یو بې سواده سړی رالی جنرال سو تر سترو چوکۍ پرې ورسېدلی یو ماسټر کس چې و که هغه په بهر کې اوسېدل که هغه رالي هغه هېڅ هم نه درلودل نیمګړتیاوې ډېرې وې سره له دې چې دلته نړیوالو ټول فوکس پر افغانستان باندې و پیسې په کنټینرونو باندې راتللې دقیقا دومره قانون ته ژمن نه وه ځکه اساسي قانون هم په هغه زمان کې برته تعطیل شو او یو څه سر را جوړ سو ولې راځو بیا د وروستي حکومتونو ته یې د وروستي برخې ته یې چې په کوم حالت کې او بیا راسو د ولسمشر غني چې په درې مهم پړاو سره حکومت ورسپاري یو سیاسي انتقال و یو امنیتي انتقال او اقتصادي انتقال سیاسي انتقال دا و چې د نوی ولسمشر سو او په سوله ییز دور باندې ولسمشر کرزي واک وروسپاري امنیتي انتقال و چې امریکایانو نور بس کړل چې زه نور نه غواړم چې د افغانستان یا د افغان ځواکونو سره په جګړو کې موږ داخل اوسو اقتصادي تغییرات و چې په هغه کې هغه کوم پیسه چې نړیوالو ولس ته ورکول یا هم افغان حکومت ته ورکوله هغه بندې سولې نه
کنه یعنی مطلق ولسمشر غني پر شوی میدان باندې پات شو په یوازې سر سره او دلته دا هغه سیاسي ډلټپلې چې وي او هر یو خپل منافع غوښتل واقعیت ټول ویل چې دا حکومت په 15 میاشتې دوام ونه کړي خو دا د نن ورځ 15 کاله پوره سوله او د بریالي ځناوت نن بیا هم ولس ولاړې د ته برته رای ورکړه او زه سل په سل کې مطمئن چې راتلونکي ولسمشر به هم ولسمشر غني بل مهم اړخ دا و چې ځوانانو او خویندو ته یې هغه رغنده رول چې باید په یو پرمختللې ټولنې کې رول ولري هغه رول یې دې ته ورکوي صحیح ده اوس هم راځم داسې پوښتنې دي چې هغه خالي زویونه لري تاسو به خپل نظر چې تاسو هغې کې څه ښه افغانستان جامع است سنتي ښه موږ دلته آپشن ایښي ول نو سنتي خو ده بله کنه که زه دګم چې فساد یا عدالت فساد کنه صحیح ده دکتر عبدالله از ولایت است پنجشیر ښه نو ډېر خلک وایي چې دا د قندهار دی ولا ډېر ځلې کې په بحثونو چې بحث خلاص شي او وروسته بیا وایي چې ته د ډاکټر عبدالله هغه کوم پلوي چې هغه ما ته وایي ته ولې د ده نیمګړتیاوې را په ګوته کوې ما ګورې د ډاکټر عبدالله داسې کله چې سخته ورځ پر راسي نو وایي چې زه د کندهار یم کله چې بیا ښې ورځ بیا وایي زه بیرته د پنجشیر خو زه وایم هغه کس چې په خپل د هغه ولایت په ژبه باندې بلد نه وي هغه ژبه زده یې نه که په هغه ځای کې زېږېدلی وي د هغه ولایت نه دی پارلمان در اوج قرار دارد فساد بی‌عدالت فساد دلته فساد بله صحیح ده ډېره زیاته مننه چې لوبم له ما سره ګیمونه مخې ته ویوړل او اوس هم غواړم چې د یله جانې خوا ته ورشو ځکه چې هغې هم موږ ته اشپزي کړې ده او وګورو چې د هغې اشپزي به څنګه وي ته وایي چې بالکل حتما په ګډه ورځو که تاسې په ګډه نه زه در سره ځم ښه صحیح مهرباني وکړئ مننه اوکې دواړه به وخورو چې څنګه یې تیاره کړې ده چې ستاسو هم د سرویس ما اوس غوښتل چې دغه ډوډۍ غږ وکړم ځکه بیا ډوډۍ وشي هر شی چې وکړو چې ډوډۍ ورسره ډوډۍ ونه خورو دقیقا نو دا راته وایي چې په تناره باندې ډوډۍ پخولی شي که یا په تناره باندې نه شم پخولی ولې په طبخي باندې پخولی شم او سپټیس ورته وایي بله بله ښه او سپټیس به په شوروا کې ډېر خوند کوي په شوروا کې هم خوند کوي د غرمې سره هم خوند کوي د داسې ترکاري سره هم خوند کوي مزهدار است واقعیت مزهدار ده که نه بالکل خوندور دی ډیره مننه خاطره جانې چې راغلې مهرباني وکړئ او شخصي ژوند باره کې مې غوښتل چې له تاسو کې پوښتنه وکړم خو زه اخره کې دا راته وایي چې شخصي ژوند هم لري یو ماشوم هم لري د هغې سره دومره یو مېرمنې ته په افغانستان کې څومره سخته ده چې هغه هم خپل کارونه مخې ته ویسي هم کور سره زوی سره څومره انصاف کوي څومره وخت ورکوي څنګه مننه دقیقا زه واده مې کړی دی لکه مخکې مې چې درته ویل وضعیت لرم ژوند خپله ګرده مبارزه ده که موږ وایو چې دا کار سخت دی او دا کار باید ونه کړو بیا باید په کور کې کښېنو دا مبارزه ده باید هم خپل کورنۍ ته ورسېږو هم خپل اولاد ته هم ټولنې ته دقیقا بله ټول ته ځکه چې ځینې خلک دا وایي چې کومې مېرمنې کار کوي هغه نو کور ته زیات وخت نشي ورکولی یا ما وخت ورکړی دی بې شکه چې باید هر اړخ ته موافقه مېرمن هغه ده چې هر برخې ته خپل سکیجول ولري هم کورنۍ ته هم اولاد ته هم خاوند ته هم مور پلار ته هم ورونه ته هم ټولنې ته وخت وروباسي هم سیاست ته او هم ژورنالیزم ته باید وخت ډېره زیاته مننه او هم دارنګه ستاسو خپرونې ته مننه خیر ډېره خوشحاله شوم چې په خپرونه کې له ما سره وي انشاءالله بیا به هم بنډار سره ولرو له خیره سره نو همدې سره خپرونه پای ته رسېږي او ما خاطره جانه په یو غږ باندې وایي چې افغانستان زنده باد ښه شپه درته غواړم په لوی الله مو سپارم افغانستان زنده باد